د جمهور ریاست د چارو ادارې لوریسوی لغمان ولایت ته د دویمه درجه ټول امتیازات ژر ورکړی شي. سد پاسه یو نیم کال مخکې جلال احمد رئیس جمهور د لغمان ولایت کانفرنسونو په نیوی تالار کې د لغمان ولایت د ولسونو سره ناسته درلوده. هلته څلور ویناوال په څلورو ویناوو کې یوه غوښتنه مطرح شوه، هغه د ولایت ارتقا دوهمې درجې ته. نو د حکومت په استازیتوب بخښنه غواړو که چیرې د دوهمې درجې ولایت د تشکیلاتو او امکاناتو مسله تر اوسه پورې حل نه وي، ژمنه کوم چې زما دفتر به دا موضوع تعقیبوي او جناب والي صاحب سره به دا موضوع شریکوي. مننه. دغه څرګندونې د چارو ادارې عمومي رئیس ډاکټر فضل محمود فضلي لغمان ولایت ته د خپل سفر پر مهال د دې ولایت مسؤلینو او ولسونو سره په ګډې جوړه شوې غونډه کې وکړې. په دې ناسته کې د چارو ادارې عمومي رئیس سره د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې مالی او اداري معین محمد ایوب سالنګي او راغلی پلاوی ملتیا کوله، چې پر مهال یې د لغمان ولایت د مرکز ولسوالیو لسګونه دیني عالمانو، قومي مشرانو، ځوانانو، مدني فعالانو او میرمنو ګډون کړی و. د لغمان والی ښاغلي رحمت الله یارمل د چارو ادارې عمومي رئیس د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکې ادارې معین او راغلی پلاوي ته د هرکلي ترڅنګ د دې ولایت د ولسونو بېلابېلې غوښتنې چې له مرکزي حکومت څخه لري شریکې کړي. هغه د ولایت دویمې درجې امتیازات د جمهور رئیس له لوري د سترو پروژو پیل او یو شمېر نورې هغه اساسي غوښتنې چې د دې ولایت ولسونه یې په بېلابېلو برخو کې لري هم د چارو ادارې له عمومي رئیس سره شریکې کړي. لغمانیان وایي چې جلال احمد رئیس صاحب جمهور تر راتګ سره سم څه وعدې راسره کړې وې. لومړی ولایت مو دوهمه درجه سوی دي، خو امتیازات یې تر اوسه پورې د درېمې درجې پاتې دي. خوشبختي خبره دا ده چې جناب مهین صاحب هم تشریف لري، دغه مسایلو کې مو ډېر زیات همکارو غواړو. یو څو اساسي پروژې وې چې یو څو بندونه په اړه باندې مو مخکې درته یادونه کړې وه، دا ولسونو په استازولۍ د ولایتي شورا رئیس عتیق الله عبدالرحیمزی ویل چې په لغمان ولایت کې د ولسونو په همکاري په هره برخه کې د پروژو تطبیق ته زمینه برابره ده. هیله ده چې مرکزی حکومت د دې ولایت له ولسونو سره کړې ژمنې په خپل وخت عملي کړي. نوموړي د نوي ولسوالیو او د مهتلام ښار لپاره د امنیتي حوزو منظوري، د الینګار په استقامت تر نورستان ولایت پورې د سړک جوړیدل، قرغی ولسوالۍ کې د یو اساسي روغتون د چارو پیل او ګڼو برخو کې د ولسونو اساسي غوښتنې شریکې کړې. موږ د کوم څلور ولسوالۍ غوښتې وې، دا د ولسوالۍ ستونزې نه پوهېږم چې ډېرې د نظام دپاره سختې دي یا څه مشکل ده، خو هغه نه منظورېږي. که دا منظور شي موږ هغه لورو پرتو سیمو کې به دا ولسوالۍ به ایجاد شي، هلته به خلکو ته کار پیدا شي او ولسونو سره فاصلې راکمې شي. نو دا زموږ ډېره مهمه غوښتنه ده، دې ته باید توجه وشي. دا قومندان صاحب د همدې دلته ناست ده، مخکې ما ورته ویلي چې موږ سره دې اوضو واده کړې نه دي راکړې، دوی ویلې مې یادوه هغه ته رسېدلي، مګر ځکه یادوم باید لږ زر راورسي، دا شی باید لږ زر کړي، ځکه چې زموږ ښار یوه حوزه لري. نو په یوه حوزه د دې ښار امنیت نیول کېږي نه، ډېرې ستونزو سره مخامخ وي. نو دې ته هم باید یوه خاصه توجه وشي. زه د ولسمشر نه مننه کوم چې موږ کله شاهي کانال ورته یاد کړی وو، نو هغه یې راته منظور کړی ده، کور یې ودان، هغه یې واده پیسې ترې ځولې، د هغې ته نه مننه کوم. نو مشره موږ بعضې ستونزې داسې لرو چې موږ بعضې ولسوالیو کې د اساسي پلو د ډېر ضرورت لرو، ځکه چې زموږ شل نه چې 50 کیلومتره بعضې ولسونه مزل کوي او بیرته همغې ساحې ته راځي. نو د دوی هم تیل مصرفېږي، هم یې مریض په وخت نه رسېږي. دا دغه غوښتنه موږ والي صاحب ته هم ورکړې وه، فکر کوم چې رئیس صاحب ته هم رسولې، خو البته مشکلات به یې، خو غواړو یې لس پلونه هم ترې غوښتي وو، خو لس که نه کېږي نو شپږ وخو دې راته راکړي، دا غږ خو هم ته ورسوه، اورې دا خو باید راته راکړي، که راته رای نه کړي بیا خفه کېږو تېنه. موږ تېنه سړکونه غوښتي وو، سړکونه مو غوښتي وو، بعضې سړکونه دي چې دلته دغه د پولي جوګي موږ ورته وایي او د زموږ د نورستان بدیل لاره ده. نو که دغه سړک تقریبا یو 50 کیلومتره به یې یاره، مخکې موږ د پیدامې وزیر صاحب سره هم شریکه کړې وه، هغه هم اطمینان راکړی وو، خو بیا هم تر اوسه پورې هغه مشکلات لا نه دي حل شوي، خو موږ ته اطمینان نه ده حاصل شوی.
د کرغې ولسوالۍ لپاره مې یو 25 بستریز روغتون غوښتی و، ځکه هلته موږ دا شاره لرو. روزانه په شاره کې 15 کسه شپږ کسه شهیدان لرو، ټکرونه ډېر کېږي او د کرغې ولسونه ننګرهار ته خپل مریضان وړي. دلته خو مرکز کې هغه لرو روغتون، خو هلته بیخي نه لرو. په دا ټول ولایت کې موږ دغسې یو روغتون هلته بل نه لرو. نو دغه غوښتنې دي او تاسو سره شریکې کړلې. د ښځو په استازولۍ د لغمان ولایت د ښځو چارو رئیس نسیمې شفق سادات هم په خپل وار خبرې وکړې او د دې ولایت پونتون لپاره د یو شمیر اساسي پونځیو د منظوري غوښتنه وکړه. زموږ سپارښتنه دا ده، یو پیشنهاد یو ورندازم مازو درانو مشرانو ته، چې د لغمان ولایت پونتون ته جدي پاملرنه وشي، یعنې د پونځیو ازدیاد موږ پونځیو. هغې د میرمنو ظرفیت لوړونې، د شهید شویو سرتیرو د اولادونو او کورنیو پاللو ته د حکومت د پاملرنې او نورو برخو کې د میرمنو غوښتنې او وړاندیزونه شریک کړل. په پای کې د چارو ادارې عمومي لوی رئیس ډاکټر فضل محمود فضلي خوښي وښوده چې د الفت په ټاټوبې کې مسؤلینو او ولسونو په خورا ښه شکل تود هرکلی وکړ. هغه په هیواد کې د جګړو او نورو بېلابېلو لاملونو له امله شهید شویو سرتیرو روح ته د دعا لاسونه لپه کړل. دا چارو ادارې لوی رئیس ویل که هم د ولایت دویمې درجې د امتیازاتو د ورکړې مسأله ورسره والی صاحب تعقیبوي، خو مرکز ته له ستنېدو سره سم به د دې ولایت لپاره د دویمې درجې ټولو امتیازاتو مسله په خپله تعقیب کړي. ښاغلي فضلي زیاته کړه، جمهور رئیس ته د شاهي کانال پروژه ستر ارزښت او لومړیتوب لري. کاغذي کارونه یې بشپړ شوي او ژر به یې عملي چارې په څو ورځو کې پیل شي. د ښځو لپاره به په ګڼو برخو کې کاري اسانتیاوې برابرې. د قرغې ولسوالۍ لپاره د روغتون مسأله به په مرکز کې وزارت سره تعقیب او د لغمان پونتون لپاره د پونځیو زیاتېدو مسأله به هم له اړوندو مسؤلینو سره شریکه او تعقیب کړي. ولی صاحب سره ما د تېرې شمې په ورځ په کابل کې ولیدم. دغه غوښتنې چې د ولایتي شورا محترم رئیس صاحب مطرح کړې، د هغې مکمل تفصیل زما په دفتر کې شته. یو وړوکی ټیم ته مې وظیفه ورکړې چې دغه ټولې برخې تعقیب کړي څومره چې امکان لري. څه چې نه لري هغه به تاسو ته وضاحت وکړي. راځو د پرمختیایي پروژو د کارونو تعقیب ته. نهر شاهي جلالت مآب رئیس جمهور ته ډیر زیات ارزښت لري. کاغذي کارونه یې پای ته رسیدلي، عملی کار ان شاء الله چې پر راتلونکو څو ورځو کې پیلېږي. دا بابا هم موږ تعقیبو ان شاء الله چې پیلېږي. پوهنتون کې د پونځیو د شمیر زیاتوالي مسله په مراتبو د کابینې په جلسو کې هم یاده شوې ده. متاسفانه په اکثر ولایاتو کې د پونځیو شمیر زیات شوی، خو د استادانو شمیر کم و. که څه هم دغه ستونزه اوس د لغمان په ولایت کې نه لیدل کېږي، ځکه د پوهنتون د ایجاد په ورځو هم که ستاسو یادیږي د استادانو د شمیر د کموالي ستونزه د ننګرهار پوهنتون او د کابل پوهنتون د استادانو په واسطه حلې ده. تاسو د ډیرو پوهنځیو شمیر پاک له ویلې، خو لږ تر لږه که یو پوهنځی هم اضافه شي دا به ښه وي. اساسي مسله چې په دې وروستیو وختو کې د دولت د مشرتابه خصوصا د جلالت مآب رئیس صاحب جمهور توجه ورته ده، هغه د دودیزو پوهنځیو او دودیزو پوهنتونونو مسله نه ده. هغه د تخنیکي او حرفوي زده کړو د مراکزو نشتوالی ده. همدا اوس مسلکي برقیان، مسلکي د پوهنتونونو او د هوټلونو خدمتي پرسونل نه لرو. نو په دې برخه کې د مسلکي او تخنیکي زده کړو ادارې ته ځانګړې بودجه ورکړل شوې. د هر ولایت په مرکز کې د دغو لیسو او مراکزو ایجاد ګړنده شوی او حتی ولسوالیو ته هم غځول شوی دی. نوموړي زیاته کړه چې د دې ولایت ولسونو ټولې غوښتنې، وړاندیزونه، ستونزې به وزارتونو او نورو مسؤلینو سره د حل په موخه شریکې کړي.